हाँ गुलबदीना, दा ओली दसे परेशान नासे। यरा खबर दासे दा जो वायरस रागली दी वायरस और देर ज्यादे परेशान कड़ी बस दस वायरस रागली दा टोल ऐसे ड्रामे दी तास ओली न पोएगे ड्रामे चरते दी مول کنه تا باکنه دنیا تا با برباده شو دیر حالات خراب دی تا سخبره تا خو پا کور که پا گوٹ که ناسه تا دا دینا سخبره یا گل بدینا دا طول ایسی ڈرامی دی ڈرامی چرت دی دا سوشل میڈیا دا طول دروغ دی بس چا پیسو تارا ولی سوک سویو سوک سویو تا اوز سنگ پویدم پلکاو خلق ملشو دنیا تا باشو دنیا ای سم نشتا طول بس چل لی السلام علیکم کاکا جی او ماما جی سنگے تاسو خی وعلیکم سلام بچے خی کنا سبق لزی رازی آو جی کاکا جی تاسو دوانو سا خبر آتر کولا یرا دار آغلی دی دا خود دا کون را پڑ شنو دلتا مال مازغ خرابی لگی ای زوات ایما چی دا وائرس را غلی دی و دا وی دا گپ تی و دا داری و دا آغلی زوات ایما چی ملکونی تباکل تبسن خخ خبری ایسم نشتا بچیا دا تماسو پیری وی چی دا طول درامی دی پا خواه دا خلق نو دا منگا جوان نره تیر کرده یار زرولی استاستا و زسنگ پویا کم گوری کاکا جی تاسو دوانو تا زیو خبر اکم او دا دیرا اهم خبر دا که تاسو اگوری نو پا طول ملکی مختلف پا مختلف وقتونو که مختلف مختلف بیماریان را گری او اغی چی کم ده دا دنیا ملکونا او قتلو نکرده دی هم دا غشان دا یو بیماری دا چه دی نوم ده کرونا دا بیماری د چین نه راغلی ده او په نورو ملکونو باندې تقسیم شوې ده دا څنګه راغلی ده کاکا ګوره ماما جی دا بیماری داسې راغلی ده چې اول د یو انسان نه ده بل ته منتقل کیږي هغه څنګه منتقل کیږي چې دا بیماری په چین کې راغله نو د چین نه د مختلف ملکونو خلک راغلي وو او د هلته نه راووتل ګوره زرولي خبره واوره د عدنان خبره بالکل صحیح ده نو څنګه راغلل دا څنګه وایرس دی چې زما نه تا ته راوړي ستا نه ما ته راوړي دا بس دا ټولې هسې ډرامې دي دا خبره اوس عدنان پوهېږي که نه ماشوم دی خبر دی ما او تا رسه نه څه خبرې یو ګوره کاکا جی خبره داسې ده چې که تاسو وګورئ نو څنګه چې ټوخی د یو انسان نه بل ته لګي صحیح ده بچې همدغه شان ته دا بیماري ده چې د یو انسان نه بل ته لګي نو هغه خو ټوخی یي که نه نو دا څنګه وایرس دی چې مثال در کوم کاکا جی تاسو وایئ چې دا بیماري څنګه د یو نه بل ته لګي تاسو دغه مثال مې داسې در کو چې ټوخی د یو نه بل ته لګي دا بیماری چې کم دی په چین کې راوتې وه او چین ته چې څومره خلک راغلي د مختلف ملکونو نه څوک د سوداګانو په نیت باندې او څوک د مختلف کارونو په نیت باندې هغه بیماری وړې سعودي عرب ته مختلف ملکونو ته ایران ته ترکی ته دغه شان ملیشیا ته د دنیا مختلف ملکونو کې دغه وایرس خواره شوي دي او د دنیا خلک یې متاثره کړي هم دي او په ګڼ تعداد کې مرګ ژوبله هم په دې کې راغلی ده نو دا به څنګه کو دا به خلک وي دا وایي دکانونه بند کوي کورونه بند کوي او دا به څه کېږي اوس موږ پوهېږه غریبانه دا د ګلبدین زوی دی هغه بیچاره چینچی چلی خدا بل چې کوم دی دا سراج ولی دی دا هغه ګاډی چلی خبر خراب شی تاسو یو سوچ څنګه چې په اٹلی باندې دا وبا راغلی وه او هغوی هم دغه شان ته لاک ډاون ونکو دغه شان خپل روزګار نه جاری ساتل او اډو پیکر او غم د دې بیماری ونکو نو یو نه بلته منتقل شوه د بل نه بلته منتقل شوه اخر دا چې ټول اټلی په لپیټ کې راغی او هغوی ډېر په ګڼ تعداد سره په هغې کې مرګونه وشول نو لکه اوس په ټول عمر موږ به یو بل سره نه میلاویږو نه جی ګورې کاکا جی دا بیماری چې کومه ده نو د دې چې چاته ولګي نو دا به یو څو ورځې په کور کې تېرئ یعنی ځان به قرطینا کې قرطینا دې ته وایي چې دا سړی به چا سره نه ملاویږي دا به چا سره په خیر مخیر نه کوي د دې نه علاوه به دا په یو مخصوص کمره کې په 15 ورځو کې د ده علاج ممکن دی ډاکټرانو مختلف دوایانې راوباسي نو د دې علاج ده هېڅ پته نه لګي جی یا نانه بچي نو اوس په موږ قرطینا ته ځو دا قرطینا به کې لاسي شی دی دا ملک دی که دا څه شی دی
گورکا کا جی کرتینا ملک نه دی کرتینا ته بتا زه هم نه کرتینا تاسو په کور کې هم جوړولای شي لکه یو کمره کې تاسو مخصوص کی نه تاسو ته خوراک ملایويږي تاسو د کمرې نه بهر نه وځي تاسو په کمره کې دننه خپل مونږ او دس کوي ځکه چې دا بیماری تاسو ته لګېدلی ده او کېدی شي ستاسو د وجې ستاسو کورواله متاثره شي د هغې نه علاوه د کورواله نه علاوه چې کوم دی نور محلي والا او دغه شان کلي والا دغه شان ټول ملک د هغې نه خطره کېدی شي که تاسو وګورئ په مردان منګا کې چې کومه واقعه مخې ته راغلې وه نو هغې څه چل وکړو چې هغې عمرې نه کم سعادت خان راغلی و سعادت خان ته مرض لګېدلی و او هغه مرض ټول کلي ته خور شو سعادت خان وفات شو خو هغه مرض کلي ته خور شو او هغه کله چې وګورئ تاسو دې به مونږ اوس لاسنیوی څنګه کوو مونږ ته به څنګه پته لګي چې دې پلان کې وایرس دی او د کینه دی او د کی دی او دا بس د دې بچاو څنګه لري دې بچاو ته ډېر پریشان کړ کاکاجی دې طریقې کار دادې چې تاسو به بهر نه څوک راغلی دا بیماری د ملک دننه نه ده دا چې څوک د بهر نه راغلی نو د بهر نه ځان سره دا بیماری راوړي او دلته د یو انسان نه بل ته منتقل کیږي نو تاسو به چې د بهر نه څوک راغلی که ستاسو په ګاون کې او که نه ستاسو رشتہ داری او که ستاسو یې پیژني نو تاسو به مقامی اسپتال ته اسسټنټ کمشنر د هغې نه علاوه متعلقه چې کومه تاڼه ده هغې ته به تاسو اطلاع وکړي او هغه سړی به راشي او هغه مریض به بوزي یا به د هغه نه د ټیسټ دپاره مواد ویسي او به لیبارټري کې ټیسټ کړي که فرض کړه دته دا مرض وي نو دا بیا قرنطینه کې داخل کړي دی باقاعدہ علاج به شروع شي جی کاکا جی بیگا خو ما سا خبر کولا پرائیمی سا خبر کولا سب موبائل کی سا گوتے متے والے آغا وی چی یارا یو ما شم پیدا شوے دے و آغا وی چی یارا پا سو گینٹنی مگی خبرم چالو کری دی او آغا وی چی یارا سرچے پا خکی او غنڈے اس کئی چینی بھی کئی پاکے ما چاوئی نو ان شاء الله تاسو باندې به دا مرز نه راځي دا پکلا بل ډراما ګوره کاکا جی دا مختلف خبرې تاسو اورئ خو په دې باندې یقین مکوئ نن سبا د سوشل میډیا دور دی او یو غلط خبر ډیر په ښه طریقه باندې هغه شیر کیږي شرکی هم او په غټو غټو پیجونو باندې راځي دا هغې بیا مخنیوی ډېر زیات ګران کار دی یس بیا نه دا سیټینایزر دی کو دا څه شی پلا ده دا څه شی دی دا به څنګه وایي څوک وایي په لاسونه یې مګئ څوک وایي لاسونه اینځئ دا به موږ څه کوو د دې سره دا خو د دې خو صحیح حساب صحیح علاج پکار دی دا خو دوی را ولا ګوره کاکا جی خبره داسې دا چې سینیټایزر دی ته وایي دا سینیټایزر څه ته وایي چې دا مخصوص محلولی مثلا ډیټالی سپیریټی او د جراثیم کوش دپاره یو داسې سیزي چې تاسو به لاس اینځئ لاس په ولینځئ لاس په ځکه اینځئ چې دغه بیماری فرض کړئ یو انسان ته لګېدلی تاسو سره لاس میلاو کړو نو تاسو به هغه لاس په شل سیکنډ اینځئ په ډیټالو باندې په صابون باندې نو هغه جراثیم به هغې سره مړه شي که تاسو وینځل نو هغه لاس تاسو خلیله پوزیلا یا چې کوم دی مخ لوي وړل نو تاسو ته به هغه جراثیم منتقل کیږي او هغه کرونا مرض به تاسو ته هم لګي همدغه شان مثال چې کوم دی د بهر د اوتلو دی که فرض کړه چاته مرض وي او هغه ستاسو په مخ کې پرنجې وکړي یا وټوخیږي نو پکار دي چې تاسو مخ ته لاس ونیسئ یا چې کوم دی هغوی سره دا په خیر نه او د لاس میلاولو نه ډډه وکړي ها بچی دا دومره خطرناکه بیماری ده او موږ لم پکار دي چې اوس احتیاط وکړو کورون نه بار نه وځو او حکومت چې سوی چې په حکومت سره بګې پوره پوره مرسته وکړو څنګه شاه زمان لا یاره دا خبره خو مې دې کشه ډېره خوښه شوه والله دما خو دا زړه و یاره ګوره کوم له پکار دي کور کې وینا وکړو په کور کې هم وینا وکړو هر دي کې صابون استعمالو په کلو کې ماتونو کې صابونو نه استعمالو ډیټال صابون استعمالو د دې نه علاوه چې کم دي که ډیټال صابون نه نو عام صابون سره هم دا وایرس لې شي نو موږ ټوله له پکار دي چې د خپل ملک او د خپل عوامو حفاظت وکړو او د دې نخې څه دي یز بیا صحیح ده بچي د دې نخې چې کم دي نو اول ټوخی دی بیا پرنجې دی چې کله ټوخی دوی ته ولګي نو دوی له پکار ده چې د دې باقاعده توګه باندې علاج وکړي اوس ټولو ملګرو ته دا یو پیغام ورکوو چې تاسو خپل کورونو کې کښېنئ ځکه چې دا بیماری تاسو د پاره د ډیره د نقصان کې دی شي صحیح ده بچي صحیح ده تاسو خبر ورشي زم د نور علم خاص سلام علیکم ټول خپل کورونو کې کی نه چې د سو پورې د وایرس ختم شوی نه نو هغه پورې کورونه مروځي خ پورا پورا د حکومت سره تعاون وکي نو ان شاء الله ډیر زر به د ملک صفا شي د بیماری ډیر مننه پاکستان زنده باد
راځي ملګرو کې صفائی دانیم ایمان راځي ملګرو کې صفائی دانیم ایمان ګن ما خوروي ګن خورول خو کار دې ډیر وران ګن ما خوروي ګن خورول خو کار دې ډیر وران راځي ملګرو کې صفائی دانیم ایمان راځي ملګرو کې صفائی دانیم ایمان صفائی دانیم ایمان